خبرتاو کوي عزتنا علی الکافرین عزیزان بئی پر کافرانو باندې دا بد دی چې کوم دغه چې ابو بکر سے په زمانہ کې څه خلق مرتد شو ابتدا دانو چې بوته سیدی کړی او د زکات نه انکار وکړو وې کوم د زکات نه ورکو د به شام ته ورکو او څه ورکو ته ابو بکر سے هر چندی پوي کړ او نه پوي نو اراده جهاد وکړ عمر سے بتوئی کیف تقاتل قوما قالوا لا الہ الا اللہ سندا سے قوم سره قتال کې ای کلمه وای حضور ویلی چې کلمه وای ازمن دماغ مو امره مين او مال نه فهمن ابو بکر سے ورته غوسه شو الجبار بالجاهد او خوان سے اسلام یای کو څو ضرور وي اسلام دې د کمزوري خبرې کوي زه جمع ما حکم د احکام کا میراجی علی الا بحق الاسلام زکات مانگ دے اسلام دے صلاۃ دے اسلام دے نسو کے انکار کی کافر زکات نسو کے انکار کی ادی تکلیف ہوئی ندان کے کم دے دا کافر ابو بکر سے اور مار یاد کو ابو بکر سے بوئل کہ اس ما کرنی یو ابو بکر بھائی تورے پلاش کی غستی اور جہاد بکی دی تو شخصی حکومت دا اور جمہوری حکومت تھے ان نے کہا پر بخود خبر ختم کی او کله د صدر سے بیراده وکړو ارسول روان کی بیا کوئی مطلب باندې د بادشاہ غړي تعالی والا ارسول تعالی والا کی ڈاکٹر اقبال ذکر ویلی جمہور طرز حکومت کی جس میں لوگوں کو گنا کرتے تولا نہیں کرتے جمہور طرز حکومت تے دی کے شمیر دے چې چا پیپر سیوا شو کپره ډیری شي کپ چوڑی ډیری شي کپ بنگی ډیری شي کپ غزه ډیری شي کپ سړی ډیری شي بس هغه کامیابی او بل بناکانی بل رویلی گریز صد جمهوری غلام پختکاری شو کہ از مغزید و سفر فکر انسانی نمی آید وہی جدید جمہوریت او تک دا مغربی جمہوریت تے دا پختکار غلام شاہ 200 خر کے اوزیش کو سجے دے کہ 200 خر اوزیشی این انسانی فکر جوڑی 200 نے چې 2000 خر خو دی اوځي شي انسانی فکر ته جوړیږي دا انسانی فکر دی مولانا عبد الله صاحب مرحوم د شراب د حرمت بل پیش کو دې کې ذری مبادله کمیږي دا کی بل ناکام شو دا غته کې از فکر دو سطر فکر انسانی نه میں آئے دیو جن اسلام کی شخصی حکومت اغا ابو بکر سے وہ جہاد کو پدغ خلق لوی رو پرې وته چې ګوره حضور تازه وفات شوی دی د اسلام یو حکم باندې دی مقابله ته جهاد ته تیار دي دا غیر ډیر خاصر چې کوم دی دا پرې وته باقی ټیک دا ابتدا کې خلافت شورا دی خلافت چې کوم دی دا غي سو طریقې دي یا نو منی خلیفہ وصیت کی زمانہ پس بدا خلیفہ لکه ابو بکر سے چې وصیت عمر سے متعلق کړو یا چې کوم دی التقال حل عقد کمی دانشوران اغیو سڑے منتخب کی او یا چکم دے اکثریت درائے دے لیکن عثمان سے بانے رائے دے رہا دالی سے بنسبت کے اغامل المومنین شو او یا سلورب قسم تغلب دے کہ پسر والا رہا کی دی اشابہ سے 10 خاتو کا 10 سلورب طریقہ دا نو متغلب کیا غم بے آباد چاک دے دی کہ شیو دلی انو بے آغن ابا خلاف چکم دے لکھائے دغه افغانستان کې څو وکړه متسقا چې کوم نه غوږ شپږ مېشي کڅوړه حکومت کړو او خو داغه مهر چې کوم دی او دا چې دی الحاکم بالله کتو امیر حبیب الله دا داغه د روپۍ چې کوم دی دا مهر هغه چې کوم دی ګوره دی بشتی دیو سقا چې دی بشتی ته وي تیرا بہن کے بس روک کے دے حکومت بیا غلط تو کمانی نہیں والے شروع میل کی کیا باقاعدہ زمانہ تم کرو تو بس دے وہ جنا ہو بس اگر دے بیا پریدوں کو دے تو تقلب کے کم دے ہم کہنا سبب دے دا پار گرجی کہ پا زبردست ہے اگر نہ دستخط کے کم دے داوالی اور بس بیلتے نے چیزیں داکوزت خاجی بل بیان دے تو غلبی دا حزب اللہ اور تو مغربت دا حزب الشیطان
دا اللہ ڈلب غالبی دا شیطان ڈلب مغلوبی اور سلوک دا مومن مابین خپل کے وبین الکافرین اور پا مابین دا کافرانو یا ایوہ الذین آمنو اے مومنانو لا تتخذوا الیہودا منی سے تاسو یہودیان والنصارى ونصارى اولیاء دوستان بعضهم اولیاء بعضن بعض دوستان دا بعضو دی لاتحادهم فی الکفر وکفر کی دی سارا یہودی من تولهم منکما کسوک دوسری ساری دتان دی سر عقیدتن یا عملن یا صورتن یا سیرتن فإنه منهم الا عد القوم الظالمین اللہ ہدایت کی قوم ظالم تا کہ خاتمہ پا کفر مانی فتر الذین ذنی بطو اگر کسانو فی قلوبهم مرضون دیو کے مرض جا نفاق یسارعون فیہم جلتی کے فی موالاتهم ای پا دوستے کی ای کورنوزی یقولون وعیدی نقشان تصیبنا دائرہ من غریبو کہ رانی جمان حادثہ من جد و قحط و بلائن خوش خسالی رانی کی خاطرہ کی غلق رمانی کی فعصى الله خير الله يتي بالفتح ففتح زر فتح مكرا ومن عنده آمد جان قلنا یہاں تک دا ستر دا منافقین دے او بگر جی دئی آغبان جی کری دی پر افسنوں کے اور پٹکڑی نادمین پیمانا ویقول الذین آمنوا وائی آکسان چے مومنان جی بعد تکور کے چکل منافقان و پردہ ماتشی لامیا بولتا ہوئی وہی من خویدہ مومنان دی هؤلاء لا يقسم بالله جهد ايمانهم انهم لمعكم دا کسان قسمونه پر کوشش قسمونه زرا چې موږ د تاسو سره یو او دا خود کافران شو او الله نبی اسلام او استل پر برسوائے حبطت اعمالهم برباد اعمال دي اصبحوا خاسرین دی گردیدی زیانکاران ځان له زیان کی ځان له تاوان کی اے مومنانو څوک چې مرتد شي تاسو د دین خپلنا کاتو کہ اللہ پہ قوم سرا ددی بمحبت اللہ سری اور دا اللہ بمحبت دی سری اذلت علی المؤمنین دی بالعجزانی پا مومنان وانی سر خبر تاو کئی او یجاہدون عزت علی الکافرین عزت من بے پا کافرانو بانی یجاہدون فی سبیل اللہ دے پلار کے بیاد کی دپاز اعلان کلمت اللہ ولا یفون لومۃ لائم یہ ملامتہ دا ملامت کا ان کو نا اغیچ کا منافقان خودی نے یریگی اور دا مخلصان نے یریگی ذالک الفضل ذالک فضل اللہ دا مذکور دا صفاتو او حسنونا دا اللہ فضل چچا لیور کی یؤتیہ من یشاء اجر آدے اوشی واللہ واسع علیم واسع دا فضل دا علم پر نتون دا خلق بانی استاس دو سوک دے انما ولیکم اللہ رسولو ساس دوست اللہ دے اور رسول دا اللہ نے والذین آمنو آکسان چغی مومنان دی او دا عبد السلام الچارت اللہ ایمان منگرو قوم را سر ترک موالاتو کو اور ہجران را سرو کو اللہ وی ددغ پروان بساتے ہیں اللہ بساس و امداد کے کم دینو دا کئی او ادرائی دی مزلرہ ورکی زکاة ترہ وهم راکعون ادی رکو کون دا دالی سے بعمل کی شاید کے اللہ کے گوتا و سیلسار کے اللہ سے تدا سکا ارتا گوتوا ورغرزے دا ورطن وهم راکعون او دی مزکون کی میں تول اللہ اللہ سر دوستی لری اور رسول اللہ سرا امنو آج مومنہ ہی سر دوستی ساتھی نو دا سد اولئے کا حزب اللہ دا اللہ دل دا فإن حزب اللہ هم الغالبون دا اللہ دلا دا اللہ انہوں اولئے ایک اشارت تے بیان دا غیر رتبی دا دیتا وزد مظہر کا فزید مضمر بانی دان ہمر کو شروع کی گی دا سورہ مائدن دا دیمق کے سرات دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان غلب دا حزب اللہ و مغلوب حزب شیطان مخ کے بیانو دا غلبی دا حزب اللہ اور دا مغلوبیت دا حزب شیطان وہاں بہتر کل موالات معاہم دی دا موالات پر خودل دوسری و طرح بس آتا ہے او دی چکم دینو دوستان مگا ہیں
حساب الدین و طلب الدین امر باطل دی دین پورې ټوکی کوي دین نه کلاو نه جوړه کړی دا نو دا امر باطل دی او تقلید پدې کې خود باطل کې به تقلید نه کوي. د دې کو خلاصہ سبب لمغت بادای دین الاستهزاء بالدین سبب د مقاطعه د اعداء د دین سره استهزاء د دین سره او بیان د استهزاء د دین دی به دی اذان پورې ټوکی کوي چې اذان به ویلې شو دی به ټوکی کوي اذان پورې یو به علامه تاجوا د دروځن وسوره مکان ټول پروت ورته دا کم نه نور راغی دا دوانه په خدای دروځن وسوره ته دروځن بس وسو دی در باندې را لکه دعا دې قبول ہے. او بیان د لعن د یهودو دی او د غضب د په دی باندې او مسخ دی او مسارات ته په ګناه او په ظلم او په خوراک د حرامو توبیخ د احبار او عباد او بیان د مقولی شنیعی د یهودو دی او بیان د جود او د سخا د الله لري دعوت په ما بینداری کتاب کور کې باهمی او بیان دی د تفریقی ما میں ټول یو شاندی په کا څخړو مې او ترغیب د تقوا تا او بیان د نفاق ته منافقین وي الذي امنوا اے مومنانو لا تبيهودا لا تتخذوا دينهم هودا لعبا من شاکر در دولے د دین خپلون ټوخي او لعب لوب کنا ان کو لگا چور کے کتابوں من خبركم بخالتا سنا والكفار ودار کفار منی سے سو اولیاء دوستان واتقوا الله لانا یری گئے ان کنتم مؤمنین بشرطی کتا سو مومنان یہ بیا بخامخا دا اللہ نے یری گئے. بعد لا تفسیر دین بعید سره کوي دی خپل عید چې کم دی لا اولاد ګرځي اخترو کې خلق کوي دوانو ته ہولی وي هغه هولای پرد باندې دی لوی لوی دی ګونه درنګ باندې کوي پپونو ور سره مسلمان پلاری بس وقت په متخلال کی جامو لټول رنگ باندې دینه به هندو مسلم فسادم جوړ او دا چې کوم دینو لاس کی مٹھ کی جیب کی بیرنگ چولی کہ دو تن مخامخ شی نو بس مٹھ بدیرو خبرو باسی یو بل بے پمخنا کاٹی میلو بچے نے جوڑ کی ہولی یو بل تبشا کی ایو تا ہولی ورتا ہوئی اگلے تاریخ یہ ہندوستان سے وقت راغلے ہوما ٹول اندوان لیونی شیو تو ٹول لیونیو اگر دروازے دا ہولی لی دے واقعی لیونی بس یو بل درنگو چو غور ٹول مویلوگان گردی مکونه به چا تور کړی چا به سر کړی چا به څنګه کړی دا داغه هولیدا نو دی عید کوم دی ان لا دبدو کړی مسلمانان څخه کی پاکتر کی په ګرګرو ځانګي جواره کوي او چې کوم دی نو سمون کراتی اټول دی کوي دیوی دا اختر راته د خدای ملمانیو ملمنه تاسو نه کیږي چې مونږ سکو بس کو خاجی من الذين اوتوا الكتاب اچھا جوڑ کی کتاب من قبلكم بخاد تاسنان والکفار او من سے کفار اولیاء دوستان کافران سره دوستی مساعد زکونه تله منو سے ہندو ما تپم نیولے ورکوټی ہندو گیو کہ ما شاتو قتل نو جو پم کے رہے جو لاما باندې راخلاص کړي نو جو زور پسې منډه ډیرا نه منډه وینو کور تننو زو ته کور کو څه ته ولاړې هاي تغلط دا کو دا یې یارو څنګه دی دا هندوستان دی اوس هندوان نه لګي نه ملي پس اجوس لو شربت نه جوس اداسي شیطانان یو جمعات کې تراوی کې دي دی برال دا ترنجو نو تو پرې و سره وي او درځ دور بل ته جو ډیرو تمیناتو کو نه کیږي بس هغه جو سره وګرځي ود دنیا مخلوق سے برابر ځان سره دونو سولونو دو طرفه چړي وایي طالبان با اجو دا ساته ځان سره لکه چې ګرام غړ پیښ ټول خلق راغ بیا چې دینو په سړک کې پونو وګړو الته مسلمانانو زورو بیا اندوان مخلرانو جمعاتو سیبا
جماعت خوا کې در مثال نه وایي د شپې به پکې کار کوو کافي چې اوچت چې نو خلق وي دا کوم در مثال دی هغه کې بیا چې دی نو ای باندې مقدمه جوړه کړه بیا انګريزانو ته فیصله وکړ یو عبادت خاني خو چې بل عبادت خانن جوړي هغه در مثال ور باندې باندې په خپل کور کې بسړي غوانه شاله هندو بوته دلته بنا لاله دینه په فساد جوړ شو بیا به مسلمانان جمع شو وی زه خیر د حلال دي کی اوس بدی دي کې لس غواګانې راځي یو انا لس بالالو البدو هغه چې کوم دینو دغه قربانه تبه سبنو هغه وخت چې لاندې ایران حکومت او خدای خپل باچي یې دینګانو مذهب چې دا ډېر ګنده مذهب ډېر باطل ډېر خرافات او عبد الله سیندی سے دې مسل کې هو بل طرف ته چې کو او دینګانو د مذهب مطالعه چې وکړي چې وې کته دلته د اسلام مطالعه وکړه بس سرد خاندان نه بیا پسونو خلق آپ اسلام سره مشرف شو او بیا دا خوب چا تعلیم چې تم ته داو کړی دا خدای الله ہدایت ته بس کی چاہتے ہو خجیب دا په دوستانو منی سے واتقوا الله اللہ نہ اویری گئے ان کنتم مومنین بشرطی کتاسی مومنانی دا نہمر کو شروع کی گی کم پاتے جا وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا عُضُوًا وَنَائِبًا کله اونی سلیشی دا خرکو شروع دا کنا اے مومنانو منی سے اگر کسان کی نیول د دین خپل محضوًا بها ټوق باندې نیول دین نه ټوق جوړی کړی دي ولعبا او لوبه من الذين اوتوا الكتاب دا چارو کو شی ته کتاب من القبلکم بخادتا والکفار و کفار کونی سے دوستان وات اللہ نو ان کنتم مومنین بشرطی کتاس مومنان وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا کله دا کوئی تاسو مانځتا اذان وایي نو نسی دی لردی هُزُوًا دی منادات لرا پټوک سره ولعبا پلوب سره دې پور خندا کی بانګ پور ټوک ایو الله مہر کل کا دیوا ان محمد رسول الله ته په مؤذن ورسید خدای درودن وسوده اور کې اور پریوت سامسه من اين هذه النار دا اور کوم نه رااله من دعای کستا د دعا نه راغی ته خدای درودن وسوده ته درودن بسو سو دی زمن قوم لا يعقلون دغه دا قوم دي چې بیا عقل دي عقل خو وو د قران قانون داري کوم عقل باندې فائدنی مرتب هغه پشان نه عقل نه تنزیل د وجود د منزله د عدم تا عقل هغه چې منجی عقلی عقل هغه چې سبب د رضا عقل وی عقل آباشت کی بک شاید رہی راہ آباشت کی بک شاید شہی اہل الکتابی اہل کتابو هل تنقمون منا المانا د نفع سر دے تاسو بد نه غره لمنا الا ان آمنا دا تاسو مې بشبه زم دے مگر موږ ایمان نه وړي ایمان خود بد جوړ شي نه دی وعده مما لا ينقض وما انزل الى من قرآن نه تقواتا د دینه چې تورات ته انجیل دی وان اکثرکم فاسقون اکثر ذاتونه فاسقان دي د الله د دین نه چې کوم دي بهر دي قل تورته وایا هل انبئکم ایا خو تاسو ته خبر درکم تاسو ته بشر من ذالک فبترین سر الذین مصوبتا عند الله د جهاد داغه جزاء پنځ الله باندې هغه سوی من لعنه الله هغه چې الله په دې لعنت کوي وغضب علی غضب کوي نو قرات الخنازیر او د دې نشادوغان خنزیران جوړ کی ځوانان نشادوغان چې بوډاګان خنزیران چې دغه شان زمانہ کې دا کار شو وعبدت او من عبدت هغه چې عبادت کې دبوت دا سوق دی اولای که شرم مکانم وعدل عن سواء السبیل دا کسان بدترین دي د جهاد ته مکان نه او ډیر گمراه دي د سبیل مستوی نه استواء منسبی اضافه صفت موجوده ان سبیل المستوی جاءوکم کلی تا آمن من ایمان نه دي
دا د دې منافقت ته درغل دي. وقد دخلوا بالكفر دي داخلوا بكفر سرا اروتم بكفر سرا درنتم کافران راوتم کافران والعلم ما يتمون ارچدي پټو اسده چاغا باطنی کفر دے وترى كثيرا منهم انما دل دوینا سانو په اسم او عدوان دی بجلتی کی په گناہ او په ظلم کې واکلهم السحت او په خرادی کې حرام لرا چا رشوتونه دي په تحریف د کتاب الله سره لبئ سما كانوا يعملون مخابت ده هغه چې دې کوم عمل کوي لانهم الربانيون والاحبار د دې په اذان پیرانو ای په علماء ولا انکار کوي ولی نمبر دې ربانيون عباد دي او احبار علماء دي ان قولهم الاسم واكلهم السحت وینا دین گناہ لرا او تو قرآن دا دروغ لرا دین دی منکی ولنا من دی کی لبئس ما كانوا يصنعون خام خابت دے اغا چی دی کم صنع کئی کنے کیا سرے چی ترک دنہی دی وخالت الیہودو دا دیا مقولہ شنیعالا فخاتم عزورا یہودی مشرو داویل ید اللہ مغلولہ دخدے لاتون بنشوی دیوان قات شروع شو باران پہ نکیدو ندی دخدے لاتون بندی اللہ غلت ایدیہم بندی لندے فیل دا خیراتنا ولعنو بما قالو کہ لعنت کے پاغسر کی دیوائی بل یداہ مبسوطتانی بلکہ قبض قدرت دا اللہ تعالی دا فراخ دی دا کی نہیں دے دا جود کاملنا چې څو فلانه او تبيده فلانه په دوړه لاس ورکول کی دا کینی د ډیروالي صفانه ينفق كيف يشاء اجسن اراده وشي دا کثیر منهم دا بکی الله ډیر تل دینا دا فایل پار دی زیدن ما انزل دی اغه تا نازل شعر تا تا قران سبب د هدایت ته جان طغیانن او دې چې کم دینو دل زیاتی کوي ست طغیان چلا د آیاتو نازل د دې په کفر سیوا کی ولای ظالمین الا خساره ظالمان پر رضیانا تاوان دا سوا کینا وکفرن او کفر والقنا بین العداوت والبغضاء ورزول اللہ تعالی با دی پمے کی دشمنی او بغض تر قیامت پورے جو بل دشمنان دی کلما وقدوا نار للحر اطفاها اللہ ہر واری کی بلکہ ارد پارت جنگ اللہ غورد دی مڑکی فتنہ دفشی ویسون فی الارض فسادا او کوشش کی فضمک کی دا فساد نقصان کی واللہ لا يحب المفسدین دا خدای مفسدین خوخنی کی ہمیں کتاب آمنو ویسے آہری کتاب ایمان اور واتقو تقوی کروے لکفران مسیحاتهم عقیدے سے آت دری وَلَا أَدْخَلْنَاهُمْ جَنَّاتِ النَّعِيمِ ما داخل کرو جنتونو دا نعمتونو دا اضافت محل حال دا ولو انہم اقام توراتا پشرد دی کدی ادربے دے تورات تا اپا تورات کا حکم دے پا ایمان دا نبی علیہ السلام مانی چپا دا ایمان راوڑے او دانا پا انجیل کم دا بشارت موجود تے ما انزل الیہم دا جانب من ربهم دا جانب دا رد الدین لاکلو من فوقهم دی بخوراکو دا پورتنا پا اخباران وبکی دا ومن تعجل لان دا خون اخی سبزے بوی خی ترکارے بوی زرگون بخو دے معلوم چولا کہ نیکار ملے لرا دیر کر دا دخلی و فراقے دا رزق کے او بدمے دخلی پتنگے دا رزق میں آندگری پہلو معیشتاً دون کن دا دو جن بتنگی وزن قیامت آما قیامت دیرون پاسی یعنی حسن آما خزم بسیرہ ولی دا دیرون پاسولم دا خدنیا کی بیناو ما دا حالت پیدا دکن پا دے تورات و پا انجیل کے دے کے چکم دے بشارت نبی علیہ السلام موجود دن منہم امت مقتصدہ زنی دین امت مینان لکب دشام دغ مرگری او کثیر منہم سا ما یعملون دل دین بد دے حقا جدی کم عمل کی کن دا لسمر کو شروع کی گی دا سورہ چکم دین مائدنا دا دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے بیانو دا افعال شنیعو دا یہودو دا دی اغبت حسال چکمو اغی ذکر کون او دل تو بیان دا افعال شنیعو دا یہودو
تکذیب د انبیاء علیہ السلام، قتل ولد دی، بیان د عامل دی منافقی د کفارو، او بیان د سمم د دی د حق. هلتم بیان د خصال قبیحو، او دلتم بیان دی د خصال قبیحو. د دیرو کو خلاصہ بیان الامت المقتصدة فی التبلیغ، بیان د امت مقتصدہ دے اور باب د تبلیغ کی. تبلیغ په باب کې به افراط او تفرید نه کوي، درمیانه حالت باندې به حقیقت صحیح آتی بھی شان عیسیٰ علیہ السلام، بیان دروغ عقیدے دے پشان عیسیٰ علیہ السلام کی. وہ تذکر ما بعد الموت، اور پنور کولی پا ما بعد الموت سرا. ونعن الغلو فی الدین، دین کے بغلو نہ کہے. واتباع الحرص، ہوا تابعداری دا حرص اور دا ہوا بم نہ کہے. دیکھو صلی اللہ فرمائے یا ایھا رسولو، اے رسول علیہ السلام، بلغ ما انزل الیک، وہ سوچ تا شیط تا یو حکم دی پٹ کو انو بیا ټول لکه پټ شو. من ربک دی جانب دی ربستانا، وان لم تفعلوا کته دا کارونه کې وما بلغت رسالت، تا تبلیغ د رسالت د پیغامونو نه کړ. کتمان د بازو پشان د کتمان د کل لیکن ولا چمک من الناس، کتا سر فکری ما تب نقصان رسی خدای بتا ساتھی د خلقنا. نبی صاحب چې اول کا هجرت کو نو کاچ سو کوئی جما سوکه وکړي د تری شنگار واوري سو کې ساتھ سے صلی اللہ علیہ وسلم ناموں کو چکل تعدل جو تنحو عنی مانا کنارہ کے فن اللہ زمانی دے ما سروادہ دے اسماتو کا سب سوال کیا دے حضور غا خیچے ہو سر کے خود کرے خیچے ہوئی امرات دینے سے قتل نوتا خدے ساتھ اور بس سے کم دے اغبا ناکام بشو پروگرام میں جوڑ کر ظاہر والدادی ورک کر یہ وقت کی سمصالحات ندی بیایو بر تصریح کنو گت پہ دبر رہا اخلاق کہ بیغم شدی اغیبانی با اللہ دو تا انکشاف ہوگا 10 پی پہ جات گرا روان دی اور چاہتا حملہ پہ ہو کل گرا کہ لب اور کو پسو بے غردو اور بس دین مون بیغم شوش پنا پدی شوبی نے لگا دا مغران اترلی نصوز لدی دا قتل ارادی لرلی دی وغیر کہ اللہ دی ناکام کری دی کنا واللہ سمکا من الناس دا قتل اللہ نبی اسلام ساتھ لے دے. بیشک اللہ ہدایت نہ کئی اگر قوم تا چغچ کم دین ہوئی اور چدین و کافران کرنا. خلاصہ بیان دو امت مقتصدہ دے پر تبلیغ کی، بیان دو مسائل الکتابیں وَإِتَ اہلی کتابوں لستم علی شیئن نے تاسب یو شیز بانی یعنی علی دین معتد بھی یو دین معتد بے بانی چے نافی بھی گنی چ دین معتد بے نافع حتی تقیم التورات تردی چ تاسو ادرو تورات و انجیل اور پا تورات پا انجیل کے پاگے کے دادی کے نبی آخر زمان بمانے پاگے با ایمان راو رہے داغا با نصرت اور امداد کوئے. وما انزل الیکم من ربکم حتی دا جانب رب ساسنا لکثیرا منہم ما انزل الیک من ربک طغیانا و کفرا خام خاصیاتی کی دیر لرل دینا جیسے تا جانب درب دا طغیان و کفر لا لے ظالمین الا خسارا نہ جاتی کی ظالمان درایا مگر خسار اور تاوان کرنا لا تو نہیں کفر سوا کی. قوم الکافرین مغم جن کی کہ قوم کافر بانی دی بانی مخفت ہے. ان الذین آمنوا بشاہ کسان چ مومنان دی والذین ہادو کسان چ یہودیان دی والسابئون سابئون اگر دی چ عبادت ملائکو کئی یا دستورو کئی یو دین نبل تمائل شوی دی دالنا نصارا
من آمن چاچ ایمان پا اللہ پر آخرت رو کما حقہو بیا بنی یہودیت کی نبا نصرانیت کی نبا صحابیت کی اور عمل کی دا صالح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون پدی بیرنوی دا ما فاتا اور نبا غمجنوی پا ما فاتا اور نبا پدی یری پا مستقبل کی لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل اغسط دے ما وعدہ مقام بنی اسرائیلنا وارسلنا الیہم رسولا ما تلو رسول بنی کو دیر پیغمبران ناغلیو دا موسیٰ علیہ السلام نرستو کلما جاہم رسول بتراک تگڑی پیغمبر بما لا تہوا انفسهم تاوچ خواہد بن نفسونو ددیب سجد بکو کذبوہو دی بے تکذیبو کو فریقا کذبو یو فرقی تکذیبو کو و فریقا او بل فرقی لرے قتل رکے تکذیبو کو اور سو کے قتل کا ذکریان یحییٰ علیہ السلام وحسیبو اللہ تکون فتنة دی دا گمان کو کہ نہ بھئی فتنہ یعنی عذاب پا تکذیب و پا قتل بانی نہیں نفعمو دی راندشو دا حقنا وصم و کانشو دی دا حقنا ثم تعالی اللہ دی بانی رجوع کا پا قبولتو بیتا کہ چا قسمت کی توبہ وا ثم عمو دس کی عبادتیوں کو بیا راندو کانشو لیل دینا اللہ بصیر میں ما یعملون اللہ بین پاغا باندی کہ دی کم عمل کی کنے لقد کفر الذین قالوا ان اللہ والمسیح ابن مریم تاکید سره کفر کرے دے هغه کسانو چې هغه وایي چې الله عیسی ابن مریم دے دا یو فرقه عقیده ده وقال المسیح ویل مسیح علیہ السلام یا بنی اسرائیل اعبدوا الله اے بنی اسرائیل عبادت کوئے دا اللہ پاک ربی و ربکم کہ زما رب دے استاد و رب دے ربی و ربکم انہو من یشرک باللہ اگر سوک کی شرک پیدا کی دا اللہ سرا شریک گنی ذاتان صفتان زما رب دے استاد و رب دے ربی و ربکم انہو من یشرک باللہ اگر سوک کی شرک پیدا کی دا اللہ سرا شریک گنی ذاتان صفتان عبادتان امران حکمان نبیات دا کسان چکم دی اگئی دا اللہ سر شریک چکم دے پیدا کی او دا مشرکان دی فقط حرم اللہ الجنہ اللہ پا دی جنت حرام کرے دے ومأواہ النار زید پناہ دی اور دے وما للظالمین من انصار اغیداویل کیوں اب دے ہو ابن دے روح قدس سے دا درے خدایات وما من الہ الا الہ واحد نشتے دے الہ مگر یو الہ دے ذاتاً صفتاً عبادتاً امران حکماً وَإِلَّا مِتُّ عَمَّا يَقُولُونَ کدی من چاگنے چدی سوائی لتسلیسنا لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابٌ أَلِيمٌ مذبے کسان کی کافران دے دینا عذاب دردناک کرے فَلَا يَتُوبُونَ إِلَى اللَّهِ حیادی توبہ نو باسی اللہ تا استفام دے توبیخ دے ادھ باسی وَيَسْتَغْفِرُ اخدین بخنا نغاری ادھ غواری واللہ غفور رحیم اللہ بخون کے رحم کو ان کے دے مل مسیح ابن مریم الا رسول نہ دے عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام مگر رسول دے نہ اللہ دے نہ ابن اللہ دے نہ ثالث ثلاثہ دے قد خلت من قبلہ الرسل اسی پخالدنا دی رسول صاحبان دادد کثیرہ دا آیات و عظاموں و امہو صدیقہ او دا مور چدا دا صدیقہ دا دی رشتی نوا کانے قلان طعام دی بخوراک خوڑو خوراک سر نور ضروریاتو می دا سنت آزی تا آلہا وائے انظر کیف نبین الآیاتی ثم انظر انا یفکون اگور سنگ بین آیاتونا بیا اگور چے سنگ دی اڑوڑے چی یسرفون عن الحق قل تورتو آیا اتابدون من دون اللہ استفام دا پار دے انکار دے بیا تاس عبادت کو آئے ما سوا دا اللہ نا ما داغ معبود لا یملک لکم در ولا نفع نہ مادتا دا منفع دے اور نہ مالک دا ضرر دے واللہ المسمیع العلیم
الله سمیع دی اوریدونکی دی وینا د خلقو لرا، عالم دی په نیتونو د خلقو باندې. قل اهل الكتاب، اے اهل کتابو، لا تغلو فی دینکم، غلو په دین کې مکوئ، افراط پکې مکوئ، غلوا غیر الحق، دا چې غلو چې برنا حق دا، ولا تتبعوا اهواء قوم، د خواهشاتو دیو قوم قد ضلوا دی خپل گمراه دي من قبل پخوال دین و اضلوا گمراه کی کثیر ډیرو خلق لره، اوس هم خلق گمراه کوي، عیسایان کوي، و ضلوا عن سواء السبیل، او دی گمراه دي د سبیل مستوینه. د یو رسمرو کو شروع کیږي د سوره مائده نه. د دې رکو ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبل بیان کفر اهل الكتاب و بیان شنائعهم، وها هنا بیان لعنهم و بیان شنائعهم الاخر من الكفر والعصيان والاعتداء. د دې نور شنائع بیانی کفر دے، عصیان دے، اعتداء دا، عدم النهی، عدم د نهی دا، د منکر نه، او چې کمی کوي او بل دوستی د کفارو سره دا مساته دیو سره ساتي. د دیرو کو خلاصہ ان فی تبلیغ النصارى، تبلیغ د نصاراو چې دی دا اقتصاد دی پدې کې، نصارا په تبلیغ کې مقتصد دي، او یهود چې کوم دي دا مؤخر دي، ای افراد کوم. بیان د بعد شنائع د یهودو چې کوم ذکر شو، بیان د لعن د دی، بیان تفریقی په ما بین د نصارا او د یهودو کې، وجه بعض النصارا، بیان د وجه د نصارا او د حين تلاوت القرآن جاستر ګلې اوخ کې راشي، دغه وجه ممدوحه ده کنه. والتذکر بما بعد الموت، مانا کما خد این پانی پن ورکول، نصیحت ورکول. لعن الذین کم بنی اسرائیل، لعنت کے شیر پاک کافران دی، بنی اسرائیلنا اصحاب دی ایلیف حیث مسیخو خیرتران دی شادوگان خیجران دی گوشو، فجب داود علیہ السلام مانی، اسے ابن مرع علیہ السلام مانی، اگر چکم اصحاب دمائی دی ہوئی کی جابانی مسخ را کرے ذالک بما سو وکانو یعتدون. اب دیکھئے احسان کرو، یہ تجاوز کو دا حدنا دی کار سو کان تحاونا منکر فعلو، او چلی من بن کولا دا منکرنا چکو بے. دا تبلیغ دو حصی دی، یو امر بالمعروف دے، بل نہ دا منکر دا، دی با نہ دا منکرنا نکولا چچا بکو اکثر اخبر قبر کے سمنی لبے سما کانو یفعلون، بد دیگا چی دی کہو کہ ترک دا نہ دا منکر نہ کرو. ترا کثیرم منہم، انہیں بدیر لدینا یہ تو الذین کفروا، دوسری انسان کی کافران دی، لبے سما قدمت بمان فسوم، مخابت دیگا مخیلہ سنو دی، نفسنو دی، ان سخط اللہ علیہم، اللہ قہر نہ دے کے پدی بانی، اور فی العذاب ہم خالدون، عذاب کی دی ہمیشہ بئی. ولو کانوا یؤمنون باللہ، یدی ایمان اور پا اللہ بانی اور پا نبی علیہ السلام بانی، وما انزل الیہم الی اجنا شدتا، دا ایمان بدی راوے وے متخذوہم، اور دی ببیا دوستان نہیں ہوئے، ولیکن کثیر منہم فاسقون، دے لدین فاسقان. خدای تات نباد لدوس آغا بیان دا خوب دا نسواراو دے، لتجدن اشد الناس عداء الذین آمنوا اليهود، مومی بتخامقا سخت خلقنا دا جہاد دا دشمنینا، انچ مومنان دی سوک بمومی یہودیان وَأَشْرَكُوا مُشْرِكَانِ وَتَجِدَنَّ خامومی بتو اقربهم مودتن، دین نزدید دینا پا دوستائی کے، للتی آنچے مومنان دی، الذین قالوا اگجائی انا نسوارا، من نسوارائی داولی زمن قسیسینا، دا دین علماء قسی جمع دا قسیس یا دا قصہ لغت روی کا عالم توئی، ورهبانا او عباد دی، وانہم لا استکبرون، او دی تکبر نکی، دی که تکبر نیستا، بل دی اغا دا نیکان و غوجہ ذکر کی. وَإِذَا سِمَعُوا عِنْدَ الرَّسُولِ، کلو پیغمبر علیہ السلام کہ اوکا حضور تلاوت کہو، تران تفید من الدمعی، وینی با تسترگو دی لرچی جاری بے یوک کنا، اخی تینا لرشی،
ایبانی وجد محمود راشی من الدم معرف من الحق ایچ دی اوپی جند دا حقنا یقولون دوی داوی ربنا آمنا منگا ایمان راوڑ فاکتبنا مع الشاہدین من قلی کے سرد شہادت کو ان کو وما لنا لا نؤمن باللہ سمچ ایمان نرو پا اللہ بانی کادا چکمو کانا سیٹی سیب چوتوی بے قرآن تلاوت اور ادریو پائی مسلمان شیو بیا د پچوتم دا ویل چې د قرآن په جما خدای د ایمان نعمت راک دا مدارس سره بعد قاریان د اغنه شروع کړي اول به ورته وی چې ټول تنخواه به ورکوله قاری تا بیا ورو چې خلق برادن نه کړو بیا نیم تنخواه به دور کوله نیمه به تاسو به باور کوئ د سټي چې په خاډي ری مدرسې خو څو هغه کار نه خاجي وما لنا نؤمن څنګه چې موږ به ایمان نه راوړو بالله تعالی باندې ما اجمو دا غل حقنا ونتبع من تمل داخل بكم رب زمون سره د قوم صالحنا فاصابهم الله ما قالوا ورک په وخت کې دی الله هغه چې دي سه ورکل ثواب جنات تجري جاری کې من تحت الانهار لاندې نهرونه خاجینه بیا همیشه به پدې کې وذالک جزاء المحسنین دا جزاء د احسان کوونکو والذین کفروا دارے بالمقابل ذکر کی آکسان کے کافران دی وکذبوا بآیاتنا تکذیب آیاتونو باندې اولئک اصحاب الجحیم دا کسان ملازم د جہنم دی کمر کو شروع کیږي د سورہ مائدہ نا د دیرو کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت ته چې بدی کې ترغیب مخ کې دخول تا صالحینو کی اور دلتا بیان دے دا طریقی دا صالحینو آسدے من عدم الافراط والتفرید دا صالحانو طریقہ چی افراد بوم نکے تفرید بوم نکے ما قبل کے بیان دے اعتداد باز معتدینو دلتا نہ در اعتدانا دا د دې ما قبل سره ربط او مناسبت د رکوع خلاصہ فی دورة التبلیغ لا بد من الاقتصاد دون الافراط والتفرید په دورې د تبلیغ کې لا بد د اقتصاد د میانه روای نه افراط او تفرید باندې کوي والترغیب الى اطاعت الله تعالی ورسوله اور ترغیب دے اطاعت دا اللہ و اطاعت دا رسول اللہ تا وہ بیان انواع الیمین اور بیان دا انواع دا قسم دے وہ بیان حکم ذالکا اور بیان دا حکم دا دے وہ بیان تحریم الخمر والمیسر وعبادت الاوثان والقمار اور بیان دا تحریم دا شراب دا جوارے عبادت د بوتانو د دې چې کوم دینو تحریم دی بیان د فرض منصبی د نبی علیہ السلام د پیغمبرانو فرض منصبی دا سده او بیان د عداوت د شیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الذین آمنوا لا تحرموا الطیبات ما حل اللہ لکم اے مومنانو ما حرام ہوئے طیبات تغا چی اللہ تاسو حلال کری دی ولا تعتدوا تجاوز خدای د حدود نمک ہوئے ان اللہ لا يحب المعتدین اللہ تجاوز کو ان کی دانه خو بعض وخت کی صحابه وی دا مشوره کړی و چې مونږ به د شپې دا نفلونه کوو د ورځې به روږي نیسو غوښې به نه خورو په فراش به نه سنبلو نکاح به نه کوو دا په خپل خیال هغې یو تقوا ګڼله الله دې حکم نازل کړ چې ځان باندې حرام څیزونه حلال څیزونه طیبات به خورای تاسو دا اغنا چې تال درکړي دي الله رزق حلال طیب
او اوه دے کہ اگر اللہ چتا تو بائبان ایمان روڑن کیا اس تحریم دا حلال یمینو پدی مناسبت اللہ یمین ذکر کی لا یخرم اللہ باللغو فی ایمانکم ننشی اللہ پا لغو سرا پا قسمنو کے لغو خو ناباس سے بوئی جلا واللہ بلا و احناف ہوئی چی لغو آغتا ہوئی چی کار میں قسم غالب گمان چی در اشتی نیما دا لغو دے دینا کفارت سے ان پکے گناشتے ولیکن آخذکم بما عقدتم الایمان نیتا چاقت کر دی ایمان و امین مناقدہ دے بیا فیضا حنستم چا حنسان شئے فکفارتو کفارت دی چے دے اتاوی سے مساکینہ تو امر کو لی لسو مسکنان ہوتا ہر یو تنیم ساد غنمنا یا سبا بیگا مرول پڑوڑے بان اباحت دواری تبلیغم یا اباحتم جائے دے من اوسط ما دون اہلیکم دا درمیان تاسو خوراک کو اخفل اہل تا فل کور کی سمدان چدان وقا خورے غیلہ پیٹی پخا کے ایلہ زان لپیٹی خورے لے شملے ورکے زان لغنم غلے جوار روڑے ورکے دا بنا کے او کیا کسوت دی جام بدن پہ پٹی گی لکنوی کمیسیوں اور تحرقبتن یا زاویو مریدی مطلق کام امینی کا غیر مطلق پہ اطلاق جاری کی من ید سیام سراس ایام کسوک دانموی دبانی بیاری ضرورت دینا معلوم ہے کہ ضروری علری کہ دمالی کفارت طاقت کی وہ ذر روزو لرامن ڈکی وہی ضرورت روزی ہونی سا زنی خلق و طلاق ورکڑی ہوئی وہی ماں تیرے گی 1500 کسان مار گئی طلاق دادا بلا مسئلہ خجی اگر سوکتی دا نموی دا کفارت مالی طاقت نہیں نو بیا روجی دے دری روز متتابعات ان مسعود سے کہ متتابعات راغل ہے زار کفات ایمانکم اذا حلفتم دا استاسو دا قسمون کفارہ دا کہ قسم اخرى وحنستم او بیا حانسان سے کہانی زیزان نے تو بیا کفارہ نشتا واحفظوا ایمانکم پساتے قسمون اقبل من انتن کسوہا چتا مات کہے قسم مات ہوئے کہ نیک کارنا دی قسم نہیں کرے او کدا نیک کارنا دی قسم کو نو بیا قسم مات ہے کفارہ بور کیا کار بکئے یبین اللہ لکم ایت اللہ بیانی ایتو رقبل لعلکم تشکرون تا شکر ادا کرے اللہ دی نعمت مخ کے بیانو د محرماتو ہندیو دلتا بیان دے د محرمات واقعیو حلال ما حرام ہوئے چکم حرام بھی اللہ تعالی بیانی اے مومنانو انما الخمر والمیسر شراب او جواری چکم شک مخاطرت نوغا جواری دا موٹی کو تونی سی تکیلی کنا تکے پتہ نہ لگی کٹی کو ہوئے گٹی کٹی کو نہ بھائی دام جواری دا دا کوتے چکئی نو کپ دغه دن نہ کنو ہوئے گٹی گدن نہ کنو بھائی دام جواری دا دین دوانو گل وئی خلق چکم اسراو کیږي پټولو کې نانو رټول هغه دا هم جواری دا ٹانگوال پر سرلو بانی میں جواری کی منگ ٹانگ کے ناز تو اپلٹی پیسہ و پیولو سلا یہ دو دس سردی اور درے ماہ سردی نہیں آپ بدو گٹم محمود بانی جواری مکوئے کم جواری ہے دیر کرنے کی دیا دے جوارے نہ خالی نے وہاں کو پسوٹوں میں بل سر جواری سب پیولی راستہ تو کی بدما کی رمادہ بستا اچھا کی جواری جیسے والانصاب او بوتان والازلام غشد جواری کیا کم دغو خود پارا کسی بے جوڑی کری اگے بے پغشی بے بیشلی رجسن دا پلیتی رجسن کل منہم ہر یو دین پلیتی شراب پلیت جواری پلیتا بوتان پلیت غشد جواری پلیت
من عمل شیطان او دا عمل دا شیطان لدی فاجتنبوه اساتے ځان لدینا لعلکم تفلحون دے دپا تاسو کامیاب شئ. دا آخری آیات تے چې دا په باب د خبرو کې نازل شوی. انما یرید الشیطان یوقع بینکم العداوة والبغضاء. اراده لی مگر شیطان چوہی مامین سازو کی دشمنی او بغض. شرابان نشش و بلتا کنزل منزل شروع کی پجوارے کو بلتا بدرت شروع کی پا خمرو کی یعنی پسکلو دا خمرو کی او دارنا پجوارے کی وَيَسُدُّكُمْ عَنْ ذِكْرِ امرکی ذکر خود ہے جوارگر جو پجوارے نہیں چاہیے مجھ سے پروا لڑی گا شرابی بیا سے پروا لڑی وانی الصلاة ادمنا دا تقصید بعد التامین لے منظم دا خدای ذکر دے قال انتم منتہون من کی دن کیا کنے ضرورت تو مسلسل لگا مر سے تجربہ آیات بیان چو البین لاکھ رقم بیانی شافیان خدای شافی پر خبر کے نازل کی مصیبت طلاق و مصیبت للمال عقل لسینے بیائی مال لسینے خرابی کہ دعوت اولو تے انتہینا یا ربنا بس رب من شکر شراب پلیت دی یو ساس کے کوئی تفریح ہوتا رہے کہ مٹیا لے چو تفریح جی ٹول کوئے باوبا سے داری سے وہ خلق کوئی منتدار حلوہ خواردی ولدا شراب خواردی شراب میں مٹیا زنہ پلیت دی حلوہ خو پاک چھے دے خشے دے نو حضور خوخ زمانگو مخو واتیو اللہ واتیو رسول اطاعت کر دا اللہ اطاعت کر دا رسول اللہ وہ حضر اویرے کے دا مخالفت دا دوینا فین تولیتم کتا سے ارادو کہہ دے اطاعت دا اللہ اطاعت دا رسول اللہ نا فعلمو تاسو پوش ہے انما علی رسول البلاغ نگر پر رسول باندی زمون رسول جی اجبار والاکراہ اجبار اکراہ ندا حسر اضافی دے چاہ بوئے لگا مخی خلقوں چو خوڑی لی دی لیسا الذین آمنوا وعملوا الصالحات جناحٌ فیما تعمون یہاں کسانو بانی چمانی روڑی عمل کی دنے کو بچی دی خوڑی مخی دا حرمتنا اذا متقو ذات دو محرماتنا دا شرابنا پائندہ کی وامن ایمان روڑی وامن عمل کی دنے کو ثم اتقوا بیا تقوا کی تاکید دا پا رہی وآمنوا ثبتوا علی الایمان و ثبتوا علی التقوا ثم اتقوا بیا تقوا کی واسے احسان کی دا عمل خکی واللہ يحب المحسنین اللہ کو خی احسان کون دا دیار لسمر کو شروع کی گی دا سورہ مائدہ دا دیروں کو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تھی چمک کے اللہ محرمات کی واقعیہ بیان کو کہ اگر محرمات مطلقاً کہ حرام کی کپے حرام کی کپے ہل کی شراب ارضے حرام دی جواری ارضے حرام ادا بوتانو پرستے ارضے حرام دے غشی دی جوارے چلون ارضے حرام دی اس بیان دے دو محرمات متعلقہ دا حرام محترم سا اور بیان دے جزا دا گئی دا حرم محرمات اگا اللہ ذکر دا دیرو کو خلاصہ المرکز الاصلی للمؤمنین بیت اللہ المکرم اصلی مرکز دا مومنان دا پارا بیت اللہ شریف ہے فلا بد اللہ انخطا تعلق عن ذالکا لابد چقدر تعلق دے دا حرم محترم نرانی و بیان بعض الابتلاء او بیان دا بعض ابتلاء لے وممانعت قتل السید فی الحرم المحترم او بیان دا من دخکار کولو دے دا قتلولو دا سید دے دا حرم محترم کی حتیٰ کہ محرم لا دخکار لول بل لا دوم ناجری والتذکیر بما بعد الموت او تذکیر دے پما بعد الموت سرا وبیان الفرض المنصبی للنبی علیہ السلام بیان دا فرائض منصبیو دے دا نبی کریم علیہ السلام وبان احاطت علمه تعالی ادا خدای دا علم محیط احاطہ ناغی بیان من التفرقة بین الحلال والحرام تفرقین ما بین حلال و حراموں کی
وبيان جزاء الاعتداء زجرا عن الاعتداء. بیان د جزاء د اعتداء دی د پاره د زجر د منع کولو د اعتداء نه، چې د اعتداء نه د تجاوز د حد نه د ظلم نه د دې نه منع شي. یا الذین آمنوا، اے مومنانو، لَيَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الصَّيْدِ، حتی معاملہ ازمائش کی پیوشی سره د ښکار نه، تنالو ایدیکم، نشي رسیدي تلاسون استاتو کم واړه دي، ریزي استاتو کم غټ دي. دا حدیبی په مقام کې دی په احرام کې د عمرې او دا حیوانات مارغان وغیرہ کا خارونه دا په دې خیمو مخې ته ګرځېدل. ابتلا لیعلم الله، چې جدا کې الله پاک لیمیز الله علم ظهور من یخاف بالغیب، څوک د الله نه یریږي غایبانه، خدای نه دی لیدلی او یریږي. ومن اعتدى بعد ذلك، څوک تجاوز کی پس دینا، فلو عذاب علیم، د پر عذاب د دردناک، الله په دردناک عذاب باندې معذب. دا څنګه محرمات د حرم ذکر کوي. یا الذین آمنوا، اے مومنانو، لا تقتلوا الصید وانتم حرم، مقتلوا اخقال لرو چې تاسو محرمان یې. ابو السری صحابیو یو ښکاری چې کم دینو اگر قصدن قتل کو خو احرام ویر او احرام ته خیال نو پدی باب کې نشان دام په حکم د عمد کې دي، څنګه په عمد کې جزا ده پدی کې هم جزا ده. موج نه ښکاری چې تاسو محرمان یې. من قتل منکم متعمدا، څوک چې قتل کی د تاسو نه دی خیال لره قصدن، فجزاء فعليه جزاء، فد جزا ده مثل ما قتل من النعم، مثل داغا چې قتل کړی وي د نعمونه، دا ما قتل د نعمونه یا مثل د نعمونه. دی باندې شوافی خو مثل سوری وي، قیمت نه دی، او احناف وي چې مثل مانوي، دا هم که مثل سوری وي ډېره ښه ده، که نه نو مثل مانوي دی. مثل مانوي قیمت دی. ځکه یحکم ذو عدل منکم، دو حکمان عادلان به دې قیمت واجبي. په مثل سوری کې خو د حکمینو عدالت ته ضرورت نشته، او خبرو کې دا شی د دومره دی دا دومره نه. بعد وقت کی شوافی چې کم دي مثل سوری نه نو باید مناسبت ګوري. وای دا دغه چې قتل ک کمتره نو دې کې مبزال دی، د دې تناسب د په आवाज کې د کمتر आवाज داسې موضوع غل دی. او کم دې سوي دا چې بګیای کوي بقبقور ورته انت بقبقور وي. تاسو په خروج په عمر یو عمر هم دا چټیان چې دا دغه کوي هغه ته عمر وایي لو پرسي په کې شپېلې و خاجي نو د دیوازو موضوع غلې د بجاوزان دا موضوع غلې دا به مناسبت یا وی د دې مشابهت ته پعاب کی په یو صوبه دامس کې په یو صوبه کمترم دی بعید مناسبت دی. او احناف کې داسې صورت به چې بالکل مناسبت نه یو قسم نو تاسو د مسلمانوي قائل یې چې قیمت دی، ځکه مسلمانوي چې کم دی دا یو متفق شکل. داسې چې حکم بکی په دې باندې صاحبان د عدل د تاسو نه دو حکمان به وایي چې د دې شي څومره قیمت دی. حجم بالغ الکعبه، په حال د کون د دې جزا کې چې دا حدی رسیدون کی کعبه تا حرم محترم ته به رسای، او کفاره طعام مساکین، یا کدا طاقت دی نه نو کفارت د طعام د مسکینانو دی. دغه جزا به وګوري چې دا د څومره غلی قیمت لري، هغه کې به دیو مسکین د اندازه داغې د فدیې چې کوم دی نو په عوض کې به روژه نیسي. او عد ذلک صیاما لیذوق وبال امره، چې اوسکي دی وبال د خپل امر چې بیا داسې نه کوي. عفا الله عما سلف، الله دا چې تیر شوي دي تیر باقي روزګار. ومن عادا کچاودو کا پس نہنا فینتقم اللہ منہ، اللہ بدنا انتقام اخلی کنا، واللہ عزیز ذو انتقام،
अल्लाह गालिब दे और साहिब दे इंतकाम दे, साहिब द बदल अगस्तू दे, क्या नाकली नुवाखली उहिल्ल लकुम हलाल कैशे देस्तासो लपारा सेदुल उहिल्ल लकुम हलाल कैशे साथ सेदुल बहरी कार द दरियाब, दरियाबी कार चस्तुगर है पर दरियाब की पैदा की दरियाब की लखमयान शु मसलन या इलाई शुली व ताम दी अगर चिप दरियाबी गाड़ी तरह उर्दी मताल्लकुम दा सामस्तासु द परवरी सैयारा और द काफिली द वहरम अलैकुम सैदुल बर्री हरा ताजुबान इख्तार द वची मादुम तुम हुरुमा सुबरता तुम मुहरिमान ये कि कल मुहरिम ख्कार की और का हलाल ख्कार को अगर हला अगर पारा खुद क्या जायज और मुहरिम बेवला लाली न बहालत देहरा वत्तकुल्लाह अल्लाह न उयरी गए अल्लज़ी इलैहि तुहशरून अगर अल्लाह चिदत बस्तासो हशर की अगर तबस्तासो गुंडी गए और जमा किए गए हिसाब किताब बकई जजा सजा बदल की उस अल्लाह द मरकजियत दी काबी बयान फरमाए जअलल्लाहुल काबतल बैतल हरामा गर्दो दे अल्लाह ताला काबा बेत हराम शी गर्दोले दे क़याम दे मफूलिसानी क़याम द पार दखल को दीनन व दुनिया अन दीनी मरकज दे दुनियाई मरकज दे द दुनिया टूडी में भी हरम मुहतरम तराजी और दीनी मरकज होंगे मुस्किबले तक वह जलता अदा की थी वह शहर हरामा दान कर दे अल्लाह ताला शहर हराम मुहर्रम म्याश तो हुर्मत द क़िताल सरा पाशर हुरुम के वल हज या हदी कि हरम मुहतरम तो सु हदी लीगी हज आमदा गडो बिजाओ पिसदाम हदी के राजी और कला जातुल क़वाली के बुद्दीरी क्या खास उखांदी मसलन ज़ालिक तालिबुन लिल माफी समात माफी दामद लील पारा कि तासु पूछे चले अगर आसमानों की अगर पदमगर की पटोल अल्लाह आलिम ने वह अन्न अल्लाह बिकुल्ल शैइन अलीम अल्लाह पर हर चीज बाने आद खुदा द मुहीत इल्मना से शे बाहर निश्ते इअलमू अन्न शदीदुल इक़ाब गफूर रहीम तासु अल्लाह सा अज़ाब वाला दे दा चुकम दे वईद चुक वन्न अल्लाह गफूर रहीम अल्लाह पर हमको दावाद सवाब चला शे इक़ाब अदाई गफूर रहीम लिअौलियाइही माल रसूल इल्लल बलाग द पैगंबर फर्ज मुनसबी दादी रसूल बानी मगर बलाग रसूल मा तुबदून मा तक्तून अगर चिता जाहिर हुए इतना तो पटवे वो तोयब अल्लाह द हलाल हराम फर्ज जिक्र की न दे बराबर तो आए खबीस और तोयब हलाल और हराम पाक और पलीत वो आजो कसुल खबीस ता ताजुब दर की डीर वाले दो खबीस दा हराम मान कड़ीरी अभी तम पसकेगा वो तकुल्ला अल्लाह न उयरेगा वो तकुया अल्लाह ने यौलिल अलबाब ए दाखल खवंदान तक जिक्र कई कि पैदा अकल मंदान अली लअल्लकुम तुफ्लिहून दीद पारा कि तासु कामयाब है और तासु तक कामयाबी राशि है असमर को शुरू कीगी तो अल्लाह समना ददी सूरह माइदाना ददी रुकू मक्के सरा दारवत मुनासबत थे कानफी मा कबलू बयानुल मुहर्रमातिल वाक़इयति अन बयानुल मुहर्रमातिल इंदियति मुख्त बयान मुहर्रमात वाक़इयो दहरम में मुहतरम या गैर ला देना और दल बयान दे मुहर्रमात इंदियो दकूर हराम बाहिरा दा सामने वसीला दा आमदे दा मुहर्रमात इंदियो दी पदान हराम